او دا کاروبار به صرف کاروبار نه ګڼل دی بلکې دا نیت به کولې چې ما سره بدل چا حقونه دي چرته چا حق برباد نه کما چا سره دوکا ونه کما ځکه دې کې غرض خو صرف ستا خپل خواهش پوره کول نه دي په تجارت کې بلکې ته چې چا له کومه سودا ورکې دا هغه خیر پوهي به هم کې چې هغه ته صحیح څیز ورکې او دا هغه به په باره کې او دې زړه کې یو درد ساتي چې دا سړی د دې ضرورت پوره شي زما به ورسره یو ذریعه د حلال کاروبار زما به ورسره دغه کار روان خو دې سمي له هم ښه شی ورکول پکار دي چې مسلمان دې فایده ورته ورسیږي خو خوشاله وي نو خیر پوهي دا ډېر زیاته ضروري ده دا د ایمان والو لپاره ډېره اهم خبره ده ځکه الله د آیت مصدر کړه یا ایها الذین آمنوا سلام یا ایها الذین آمنوا ایمان والو اذا تداینتم کله چې تاسو ما ملک وی بدین فقرض باندې الی اجل مسمى تر یوم یتی مقرر پورې فکتبوه نو دا ما ملو لیکي لیکل د دیو کله الله و صلی الله دا لیکل رسول کوي کله کله انسان دومره مسوب چې په خپل لیکل نشي کولای نو ځان له موږ شنو ساتي دا دی باندې کې موږ شنو بعض خلک ځان له خپل دکان کې کارخانه کې یو موږ شنو ور او در دا معاملې ونی کی چې لکه موږ تعال غوړون غوړ مال درک او پیسې در باندې پاتې دي کله به راوړي ناغه وسه تاریخ ولې دې تاریخ باندې به راوړي وليكتب بينكم وليكن ديو کی تاسو میاں سے کاتب نے ولیکن کے بالعدل پہ انصاف مان دے کاتب دی لیکلو کی کاتب نہ مراد منشی ہے چا دے لیکل کے دخل معاملات لکی اگر وہ عدل بان لیکل کے بالعدل دی کی اشارہ دا دا کم کس چ کاتب و منشی دے دا دس کس پکار دے چا ایو ہوئی علم سر بالمسلمان ذکر الله فرمائی کما علمه الله دروس طور پر سوئی ولا یعب کاتب ونا یکتب کما علمه الله دادب باقی دادا سی علمی پا دین بم پوئیگی دینی معاملات بانی بم پوئیگی تعلیم بیلوی نبا خطری قبان دی بلی کل کئی اوپا عادل بان دی بلی کل کئی زیادہ بنا کئی وست یوم بلا خبر کئی چې دا لیکون کې او کاتب او منشي دا د لیکل نه انکار نه کوي ولی ځکه الله رب العالمین دمن یو احسان کړی دی په کار دا نه انکار ونه کړي د مسلمانانو دا معاملات دی ونه کړي ولا یعب کاتب او انکار دې نه کوي لیکون کې ایت تو باچ دې لیکل وکي کما علمه الله لکه څنګه چې تا الله خو دې نه کړی دا څنګه چلاله ته خوده نه کړی نه خپل خوده نه او د علم مطابق لیکل وکي الله رب العالمین دې ته علم ورکړي دې د دین نه دا غره علم وسره دې د معاملاتو متعلم دې د لیکل کولې شي دا مې شرافت او د الله نعمت دې چې سره لیکل کولې شي نه الله باندې احسان کړی دې دا خلق د معاملاتو لیکل نه انکار مو کوي و صلی اللہ فرمائی چا مانی چا قرض دے اگر دیو تا املا ہوئی زکا منشی چی لکل کئی نو بکار دا چا مانی قرض دے دیو تا ہوئی چی یلکا زمان وانی دون ادان معاملہ دے ہوئی لکی دے دی پخبر بیان ہوئی کی دا خبر روز ذکر کئی فلی اکتب نو لکل دیو کی دائیں کاتبا وَلْيَوْمِ الَّذِي يَوْمَ إِمْلَادِي وَبَيَان دیو کیا غسرے علیہ الحق چ باغ باندې قرض دے الحق مراد دے قرض چا باندې قرض دے او حق دے دی بل دا سړی په خپل د مقروض بیان وکي وليتقي الله وليري اذا الله ربه چ رد دے ولا يبخس منه شيئا ونذكم اذا دين يوسهم صحیح صحیح بیان دی په سمجه چ بد باندې قرض دی او څومره مال ته ملاو دی کړو کړو ولي کې څه کمې دې کې نه کوي بیان دي سيو کې دي پدې کې دي خیانت او دھوکا دادی نه کوي دې کې سبب یې لنج نه کوي لنج ځکه نه چې دا بیان ته په خپل ویلې دي
دوت بخبل اوی او عادت آغد ولی کن سبا دیده دانش ویلی چه ما بس دا کم کاتلی کلشن دا خود عمرانه او دا خود چکم دیه ما خود سودا کم آوری او دا خود دیر نی کلش ویلی او ما بس پیسی کمی او دا خود دیر نی کلش ویلی دیو جن شریعت پوی دا کم سره دا سوده او کده دی بده خبل جیب بالی بیان ہوگی او دی بوری سامان مال دیو بوری او دومره مال ما واخص او په دومره روپوش دا ما پسی ویلی کن ما جگره بم دا اسلام قوانین خریر صفای دی دا دین خریر خیسته دی و آسان دی دا لانجی خمونگ از که جوری کری چه دین عمل نکو چه کل اسلام نی دی با جگره او چه اسلام راق دی جگره نیشن اسلامی قوانین کو جگره نی جگره ختمه یا بل اسلامی قوانین پیسالی پا کلونو کلونو زنگی دی نا چه پا کلونو کلونو زنگی کو پیسالی دی که لک سات کی خبر ختمی دی لک سات وګډیو به قصیه نه کوي وخت نه بربادې نه د مال بربادې چې دا بعضي دیوانی کې سونه روانې دي انسان ژوندۍ ته باید درې موسم ورو نه سم کې پیش کېږي اره چا د وخت نه چرارولې په خاور کې پراته اسلام قانون دې نه ډیر آسان دی سیمپل خسته طریقه باندې اوس الله فرمایي دا کم سړی چې د باندې قرض دی دا سودا یې خسته ده سړی بي وقفه دی یا کمزوري بدن والا دی یا املا ویلې نشي نو ته نائب ولی یا د وکیل هغه دی راشي بیان نیوي وکی دا غي تذکره وصلى الله دن تکي بل وخت سړی دې چې مال وسړي مالدار یې خپل مال او تپاتې خود د عقل برابر نه دی بکار د دې کله سودا کوي یا معامله کوي نو د سر وکیل بکار دی دوی چې بیان بیا کوي ځکه د عقل برابر نه بي وقف دي او دا څنګه یا ضعیف دی من بدني کمزور دی یا سودا د دې د خدای غزي ته حاضرې دي نشي دته په ځای باندې وبل کسره چې هغه بیان وکړي یا طاقت نه لري د بیان کولو او لا یستطيع یمل د دې سمانه خپل طاقت نشته چې چاړه دي ګونګي بل ګونګي نه ني او خطا جرات یا دا چې دا غزي په جبه نه کوي تر دې ځای نه لاړل ولګي په وبل ملک سودا کې انتر دا غزي په جبه نه کوي انت په تاسو باندې د سړې ګورې مستاو کالت نکي ستان نه پښ داستا خبرې به هغه وکي په هغه ځای کې هغه د لمعامله برابر ذکر وسوي مين کان الذي بس کچرته وی هغه سړې عليه الحق او جبار باندې قرض دې سفيها لوقف دې او ضعيفا يا کمزور دې او لا يستطيع يا طاقتنا لري ان يمل چ بیان کی هو دے بخولا دے بخولا بیان کولے نشی فلیملل بیان دیو کی ولیہو دد نائب بالعدل پہ انصاف باندے بیر دد ولی رش زکا جی سفیہ دے خمال اسی بربادی دیو کبھی کوئی گی نبا گٹا تاوان مان دقرنگی انسان ضعیف دے ندته نقصان در رسیدو خطر ده یا د سړی د واجب باندې کوئی بیا چاړه ده ندی بزان له نه ایونی سوکی او سوی په دې معاملې باندې بدو گواهان نیسي ولی چاته ویل کېږي د ولی ذکر کړي دی ولی نه مراد دی ترجمان دغه نه ولی نه مراد دی وکیل او ستان نائب د معاملات وَسَشِيدُ وَغَوَهَانْ تَلَقَّي شَيْدَيْنِ وَغَوَهَانْ مِنْ رَجَالِكُمْ سَاحُدُ نَارِنَا هُنَا اس وقل چتا سو معاملو کی نبو غوهان اندر قرض بدی معاملو کی طلب کی ومعاملات کی بدو سوڑی کی وحی کی اغبو چاو دا معاملو زنو کم خوش و دغس دغس دا اس کے چرد دو سوڑی میں پیدا کی نبو سورت دمسلی وزی کرتی فإن لم يكونا فاستشرتنا رجلين بسري فرجل بيو سري وامرأتان وذنانا غور ديو سري بده باندې دو زنانا
مقرر کړی دی ځکه دا خو منلې شوې خبره ده شریعت کې چې څنګه قانون دی قشان ته ساينس هم دا منلې ده اوس دا ساينس ګوره دی شریعت تابع دی شریعت د ساينس تابع نه دی ساينس هم دا منلې چې او د زنانا سطح د عقل او د ذهن دا کمزوري ده په نسبت د سړي باندې ځکه د زنانا په بدن کې داسې والی مسالې راځي توڑ پوڑ کی گردی با دی بدن کی چلاغی دلا سب دی با دی زین اثر پریوزی صلاحیتونا او ذهنی سطح او عقل دی سرو عمرانه دی ازاکا دی معنی دیسی حالات راشی منزو نشی کواری او داغا حالات پوش را دی بدن کی دیر گرنوڑی خوندی رازی او داغی اثر دی با مزغو پریوزی و اعصاب بانی و حافظ بانی نبی به یو سره د دې دویم سړي په ځای به دوه زنانې شي اوس دا ګواهان به څوک وي ممن دا غچانا ترضونا چې تاسو یې خوښوئ من الشهداء د ګواهانونه ګواهان به هغې چې ستاسو خوښ وي ممن ترضون کې دې ته اشاره ده چې داسې ګواهان به وي چې رښتونی به وي عادل به کېږي نو د الله نه به یېرېږي تقوا به کېږي ځکه دروغجن سره یو سره نه ګواه کوي کنه په معاملاتو کې د کذاب انسان ګواهی نه چلی هغه مردود و شهادی چې پاسی په یو کذاب یو دروغ ویلږي نو چې تاسو یې خوښوئ د هغوی دینداري او د هغوی تقوا داسې کسان به ګواهان راولئ اوس دې دو زنانه فایده ذکر کوي ان تضلل کچته رول کی احداهما یود د دوان زنانو نه من د پر دوان کی کدی وی زنانو خبر یی رش فتذکر ان یاداش ور کی احداهما احداهما یود د دوان نه الاخرى غبلتا فتذکر احداهما الاخرى یاداش ور کی دی دو زنانو کی دای یوا دی بلتا ځکه کله کله زنانو خبر یی رش چیرش دا بل وته چې ولې تا ته یاد نشي خورې چې داسې داسې چلو او چې خاص را یاد شو دا دې خزو باندې اکثر دا چل کې دی ویا او ما ته پته نه اوس را پایې بل دا ده چې بعضي بي وقو پر علي دې قمقلان نه وي په شریعت باندې اعتراضات کې کوي او دین خاپیرکان خاپیرک چې دا په رڼا کې نظر نه لګي سو تخکاری دا د جدید زمانی خاپیرکان جدید دا په اسلام باندې اعتراضات کوي وی دا وګوره کنه زنانه له کم حق ورکړي دي یو سړي په ځای باندې دوه زنانه قائم مقام ګرځولي دي ورته د دې دغه ځای کې به وقفي چې دا د زنانه سره شریعت زیته کړو په خیو سره کړو یو ځای کې یو خزه د ډیرو سړو مینځ کې ودراوه دا به ډیر په بهادرۍ او زړورتوب خبرو کې چې دوه ولاړی کنه دا به وکی ها چې دوی لکه ډاډه یې خبره کوي چې پرېشن کې مې راځي دلته شریعت یو خزانه کمزورې ده یو یې ځینې صد هم کمزورې ده اسې زړه هم لکه کمزورې ده کنه مشه دې چې ما مال راشي لا نه راشي دا به ګوي کې مشه ګوي کې یو خبره ده سره مې چې ځان لا ولاړه دا مې پریشانی ده به ټینشن دی مشریعت دی لمرګری ورکړه دا یو زخم کړ په بلې وکړه دا یو زخم کړ ته نه پوي تا کې عقل نشته دی او څو کو تا عقل کم ځای کې وایي دا کم ځای چې دین نه خلاص دی او سره ګور دا عقل نه خلاص شوی عقل یې مخ کې بری خې دا غي او دا خو زنانه سي خې ګړه کړې چې دی له مرګری ورکړې شابه ته دا بل وتا سره مرګری او بعضی دا گواهین چې کوم دي گواهو دا باب چې تاسو وګورئ په شریعت کې بعض معاملات د سړي چې پای کې صرف د سړي ګواهی ده لکه تاسو را راشي لکه په باب د زنا کې د ښځې ګواهی نه چلو صرف سړي سلو کسان هغه هم رښتینی او هغه هم هغه چې په سترګو به دا حالات لیدلي او بعض ګواهین د سړي پای کې صرف د زنا نه ګواهی چلو سړي کې نه چلو لکه تاسو را مخکې تیر شو کنه کما زنانه چې هغه په عدت کې دا به خپل رحیم حالات نه پټل تاسو نه مخکې کپټې کله وردا وګناهګار دغه څنګه ور سړی کوی اوس نشته نه چي ځکه دا زنانه پر رحیم فقا علی ما ده د خپل حیز حالات و غیره یا د خپل دغه حالات چې ردی بچی دی حملې دی
نو ده حمل یا ده حیض چې کوم حالات دي نو صرف زنانه عالمه د دې بل چا دوی نه چي دي دې کده سړي دوی ته نه چي دي یا لکته سو کو ګوري دا د رضاعت مسله چا د پي ورکو له مسله دې کې صرف د زنانه دوی د سړي دوی دې نشته ول ځکه د پي ورکو له چا له دې تعلق صرف د زنانه سره زنانه چې دوی ور چې او ما دې ماشوم له دې ماشوم له پي ورکوړي مسيده رضاعت ثابت او کله کله د سیل کدازه چې سره د دوه زنانه د دوه غویب کې لګې دي اخسته کېږي دا شریعت نشه حکمتونه دي ډیر په خولي انداز باندې د گواهی د نظام تاسو ګوري د وضاحت څو سره ټیم نشه شو دي وضاحتو اړ خولي نظام دي وصل لا یو بل خبره کوي کله کله د گواهان په خبره کې دوی وټي گواهان شي په یو معاملې باندې چې ټیم د گواهی راشي دی نه راځي منګ نن درو زموږ دوی نه کده ګنا ستا په دوهای معاملہ حل کیږي د دوه کسانو لانجه او دښمنی ولې ناراضه اوس دا خبره ذکر کړه چې ګوره دا ګواهان دي انکار نه کوي چې کله د ګواهی ټیم راشي ولا یعب شهدا او انکار دي نه کوي ګواهان اذا ما دعو کله چې بیت دعوت ورکړې شي او مختلې شي د معاملې په ټیم کې کله دی په جواب ولې کېل شي چلکه دی مامالک استاسو نمونی لیکل شین شابه راشت دی راشت دی دی انکار مکر اوس یو بلا خبره که یو داغی نامانا اگه داده کل کل انسان راولی گی مامالک دی که پخپل مامین که خدا مرکلی دونا نزدی نزدی مراوی پریده دی کوئی نمانا تسو که زسو که یار تزما دسی لپرو بس نو خمر گری نزدی دی کلو تساجز اللہ وی نداکا را کله کله مونږ دسی وایو مله دا د دومره پیسو ما مله نه میریکا څه ضرورت دی الله وینا ما مله وړاندا وکړو یې میریکا سبا تل انځه جوړیږي غټ او دا شي د تاسو وړي لوري دی دلګو پیسو ما مله یې سبا لا وکاس راولږي د ډیرو پیسو دا وونکی په دې چې لیکره لانجه باندې او کله کله درس چې وسري او دا د ډیرو پیسو ما مله او خبر وته یا خو تر خاص نه او پای یو یو یاد یو بلبل یاد او دا لنجي موږ لم ډیر راځي مرګري دا ماملا تکړي به پیسې نه موږ راوړو شه الا عملي شه الا شیخ صاحب دا پیسې نه دي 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 سي وځي دي سي موږ به لیکي کای کم ټیم کې ما مال کوي دا و لیکي کای خپل لیکل وکي نبي وتا سو ته ماملا آسان نه لنجي او جګړې باندې ځکه دا دنیا دا ماده سي واجب شه خواګه خواګه ملګري بلکه خپل سکرونه دی ول نه جدا کوي اینه چې خفګان نه پیدا کوي ذکر صلی الله فرمای دی لیکلو کې سستی مکوي خدا معاملہ ورلا او کلیه ولا تسامو او سستی مکوي ان تكتبو د دې خبرې نه چې تاسو دا خبره ونی کوي د لیکلو سستی مکوي صغیرن کدا خبر ورلا دا معاملہ او کبیرن او کلیه دا الی اجل ترخل نیټه پوری ګور تاسو بده کې بالکل وایي سستی مکو د دې معاملې د لیکلو نه کما مال وړ دا وکړو یا دا کله لګ پیسو دا کړه ډېر پیسو خو یې لیکه اله اجر تر نیټه پورې دا ادايګې تاریخ په کې واچا چې له کده پیسې وځو پلاني تاریخ باندې درکو وې دې کې فائدہ سره اوس دې فائدہ وایي ذالکم اقسطو دا قانون چه دا تاسو ته بیانې کی دا ډېر انصاف والا دی عند الله فنز الله باندې دی قانون کی او دی طریقه کې ډېر غټ انصاف دی دا الله بنز باندې یو په انصاف دی دیم دا دوا اقوم او ډېر فیادون کې دی شهادت گواهی درا بل فیدې دا شو دا کوم کسان چې گواهان دي دوی ته گواهی خرایا دي ځکه چې دوی ته کاپی راوړي لیکل ګوري انت لبی خپل گواہی را یاد شي بس خبره مو ته سم را یاد شي بل دالو ادنا او دا خبر او دا طریقه ډیره نه زده دا الله ترتا وو چې تاسو په شک نه کوی په یو بل باندې دای بل څه ده شو په یو بل باندې شک نه کوی چیرې کده دا د لیکل غلط دی او د دومره پیسې نه یو دومره نه خبره پاکه د گواهانم پیښ دی لیکل مشته دي کله د لانجی خبره مشته وس دغه خبرې دا مخکې تیرې شوې احکام
چې کله تا یو معامله کوله او پیسې د سره نغدې نه وي په قرض یې کوله. نو په دې کې الله رب العالمین حکم کوي چې لیکل وکړي اوس یو بل معامله دا دی تلاس پلاس تجارت وي ته دکاندار یې زه درم زه مشتری یم ته بایع یې ته مالې یو څیز راکړي او زه له الله په نام لاس پلاس پیسې درکړم. نو که دا ونه وي کې خیر ځکه دې کیسه لانجه جوړېږي نه بس تا پیسې واخېستې ما سودا وسه السلام علیکم لاړه دینه لانجه نه جوړېږي که دا ونه وي کېدای شي خیر إلا أن تكون مگر کہ چرته وی دا معاملہ تجارت اند داسه تجارت حاضرتن چې لاس په لاس ته حاضر دي تجارتن حاضرتن دي ته وي چې نقد پیسې پکې ورکی قرض مرز پکې ني تدي ونا چې تاسو اړو ایرانو دي لربین کوم په خپل مینس کې من ادا د مستو ته پیسې ورکو هغه له سودا نه فليس عليكم جناح ان اشتبت اسبا من سبنا الا تكتبوها چون لکی تاسو دا معاملا دیکوز گنا نشته کدا نلیک خیر زکه جن دی دلاس سنان جن شو او سلام فرمای چ کله تاسو سوداګری کوي معاملی کوي نو گواهان نیسی تا گواہی دی رفی دی واشهد گواهان نیسی اذا تبايعتم کله چ تاسو دیو بل سره معامله کوي تاسو چې کله معامله کوي سوداګری کوي اذا تبايعتم نو په دغه وخت کې تاسو به ګواهان په دې خپل معامله باندې نیسئ. اوس یو بل خبره کوي چې ګور دا لیکون کې چې منشي د لیکل کړي دي ستاسو معاملې تاسو په خپل املا کړو وخت تیر شو نو چې کله ټیم راشي نبی بده سره لاندې نه کېدل وزارت او تکلیف نه ورکی چې دا سې لیکلې دی دا صحیح نه دی لیکلې دا هم ته خپل ویل بای سره لاندې ما ورول او غواله به وزارت نه ورکی چې تر اول لګي یو غواله زره ورکی او تکلیف ولا ورکی دا کار مکو معنا دا چې لیکون کې او غوا اغلم zarar ورکول نه دی په کار چې ته ولا zarar ورکی زرار عقل وې دالې چې یو ته چې لګه دا وې دي سمونه یو ته چې دا یره تا د لیکل سي نه لیکلي دویم څنګه وې دالې چې ته لیکون کې منشي هغه باندې لیکل کې او مزدوري ولا نه وایي اخو دې منډې کې نه ستې منډې منشي نه کړې یا یو زه کې ته منشي ولې ستا معاملات دې تر تنخواه ورکو ولې ولا زره ورکې زره ولا مو ورکې دې وسکې دې خپل سره وزګار دا غیر روزګار دی چې د لیکلو کې دی تنخواه مقرره کړي منشيانو دی یو معنا کې دا چې ولا یو با زر بنور کول کې کاتم لیکون کتاب ولا شهید او نه غواتا دی له تکلیف ورکول او zarar ورکول نه دی ګار اوس غوا دی او تی ګواهی لرا وړ دې چې اوس بل لري زیاده راځي نو رکشا به کوي ګاډي به کوي ټیکسی به کوي خپل پیسې ورکړي دلوري zarar ورکي ته له ورکه خرچه کړه کوم څه کم دا خرچه ډوډۍ وډۍ په ورځ باندې مخام خدا کار پر قضا کې غریب سره وي اسلام عمل له راغلي کوي دا پر دا ورځ سم مزدوري نه ورکي zarar له مو نه کوي نو دی منشي سره مې احسان کوي ا دې کې چا بل معنا هم کړی دا هغه معنا دا ده چې دا لیکون کې کاتب او گواه دا دی zarar نه ورکړي دی معاملو والا و د دوی zarar سره د دوی zarar دا دی چې ډیر پیسې ته ورډ ډیر پیسې ته ورډ بس منشي دې خپل منشي ته پیسې ډیر ورډ او گواه چې دی هغه د گواهی لپاره ډیر پیسې ورډ وې دي دا کار نه کولا یو دعا الله بیا چې کوم دې معلومه صيغه په مخ کې معنا باندې مجهوله صيغه و دې ولا یو دعا معلومه معنا zarar دی نو ور کیدا دی کون کې ودا غوا دی معاملی والا و صلی الله علیه کدا zarar نو ور کوي ځکه شریعت کې zarar ور کول نه من راغلی الله zarar ولا zarar فی الاسلام لازم دی اسلام قاعده د جو چاته zarar نو تکلیف نه ورکه مسلمان به بی zarar د دلاس او د خلیل نو نور مسلمانان په امن وَإِن تَفْعَلُوا كَذَا كَارَ مُقْلُوا فَإِنَّهُ فُسُوقٌ بِكُمْ
پس یقینا دا خدای او ګنا ده پتا سو کوه نختی دا فسوق د الله نه فرمانی ته لټ نه فرمانی مو کړل ا پتا سو کوه نختی دا نه فرمانی وتق الله او یری می الله نه او يعلمكم الله خدنه کی تاسو ته الله الله رب العالمین تاسو د خبر تعلیم درکې الله نه ویری کی دا الله رب العالمین دا تعلیمات دا قبول کی دا زده کی سې طریقه ما والله الله چې به کل شی علیم فارسی زبان په ذات دې الله رب العالمین فارسی زبان عالم وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضا مخکی آیت چې کوم مضمون دی دا اوس په معنی عطف دی مخکی ذکر د بيع المؤجل بالكتابه والاشهاد هغه بيع چې تا معامله وکړل تا پای کې نیټه کې خو د لیکلو مش دوايي ماشه وس یو بل بیع عددا بیع مؤجل دا بیع مؤجل دا بیا رهن هغه دا چې بګانا کې نو سره شی کې خو دا غي تذکرہ کوي ادا رنګ مؤجل بالامانت دا دو د ذکر کوي وَإِن كُنْتُمْ عَلَى سَفَرٍ أَوْ كَشَفْتَ أَيَّ تَأْسُبَ سَفَرٍ بَانْدِي مجاهد رحمة الله عليه دي خبره کړل هغه ودلته دي آیت کې کوم د سفر دا خبره ذکر کړې ده د رهن د جواز د پاره او دا مرنګ د کاتب د نومندر ولم تجد کاتب وان کاتب بیا نه او په سفر کې نبی وتا سو ګان کې اوسې کې ده دا شی چې کوم دی د جمهور منیز باندې هر وخت جایز دی د جمهور منیز باندې هر وخت جایز دی ادیو جنن ته دا کوم شرط یې لګولې دا د ډیر ضرورت لپاره دی او رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل معامله کړو یو يهودي سره او هغه نه وربش واخستې او چې کله ته وربش واخستې هغه بدبخت او ته ویلې پیسې او پیسې نشته نه نو دا ټیم کې دا الله د نبی صلی الله علیه وسلم سره ورسره او دا زغره د ما سره کېده نو رسول الله صلی الله علیه وسلم سره زغره کې خو دا زغره او سره ګاڼه کړل او دا به بدل کیږي هغه ور بشرا و نو دا هغه د ګاڼې صورت ده تاسو را مان دې او زه در هم ځی تا نه اخلم ما سره پیسې نشته نه نقدی پیسې نشته نو یو خو مخکې آیت کې هغه صورت و چې نو زه کوم څیز دی او نه پیسې ورکړم د نکلو کې میاش باندې پیسې درکړم دلته بل صورت دی دلته صورت دا دی چې ته مال یو څیز راته دې ما سره کېده چې پیسې دراوړې دا څیز بیرته واخلې دې ته غاڼه یې لګي دا جایز دی خو به دې غاڼې نه ودا سره فائدہ نه اخلي چې زریدا غاڼه کې خو وإن كنتم على سفر كيف سفر ولم تجدوا كاتبا او نمند کوئی تاسو لیکون کې فرحان مقبوبا جائز د چواخ لیت غانا قبض کړی شوی بیا جائز د چ غانا تی واره غانا کی تی اوسې زواره ځان سره لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم دیرش صاع ور به شواخ د يهودینو مخبل صغره او سره کې خو ادا غانه چې کوم در راهن په ټول مذاهب کې دا جایز دي صرف چې کوم دي دا फायदा اخستل چې دا سم دي د غانې نه مدا نه راواله د غانې ولا سین نه ولا سره फायदा نه اخلي ځکه چې دی خو یو ځل د غانې د سین نه फायदा واخص او بل چې کوم شی خرڅ کړي به بدل دي پیسې مرو دا خو تزيد دغه واه سو جوړي هغه نه फायदा نه اله او په دې باندې ټول علما اتفاق دي چې دا غاڼې د سیس نو فائدہ نه لري البته د ساری په باره کې اختلاف دي سروې دی هغه په غاڼه کې ور نه خام خپې پټي اي کې علما اختلاف کړي او دا اختلاف د تفصیل او دا بل پورو بیان مزدا ځای نه دي
اوس الله یو بل قسم بیع ذکر کړی. دا کومه بیع ده؟ دریم قسم بیع ده. دا داسې حالات دي چې یو سړی دی او هغه بل سره لګیا دی معامله کوي، او دغه رنګه ښه حالات د امن دي. دا کوم کس دی چې مال ورکړو ورته وایي چې ځکه دا واخله او زه کور پورې زما پیسې راوړم، صحیح ده؟ دی دې لاړ شي او د الله نه ویلي دا خپله امانت دي، صحیح بده باندې وسپاري. دي ته ویلې کېږي اعتماد او د اعتبار صورت. د اعتماد او اعتبار د وجې نه چې زه دا سړی اوس راځي دوکه نه کوي، لکه یو نږدې قریبي ملګری یا ستا ګاونډ کې یو سړی دی او ستا د دوکان دی، په دې دوکان کې تا له راغی او تا ته وایي چې هلکه دا د غړو ټیم راکړي پیسې را کور کې جیب کې پاتې شوې راوړم، دا لیکي نه بیا چې کله اوس نه وته وی لیکل، او چې کله راوړي نو ته خو یاد نه چې راوړي زه چې دوکان ته ځم زره وځم دلې درکوم. خیر دې دا دې بیا نه لیکم، دا کم سړي باندې دې دکاندار اعتبار وکړو، دا دې دا اعتبار نه خرابوي، دا حق دې راوړي ادا دې، ځکه چې دې بدنامي کې دا بدنامي سبب به ګرځي بازار کې سړي بدنام شي. یو دکاندار به تیر کمال یې سیس وړ دوکه راځي کړو، خیال کوتم خیال کو اخر سبدنام شي، تدري ته جدي چې معاملې سره یو کې سبدنام شي، دا بدنامي مې جوړاو معاملې استپا کاو بیا چې ته ته زیو سره اورم نه وړا کړ چې نه راوړې بیا وې سوې نه کړ چې نه راوړې وې ته وی چې سم له قرض کا ته شي سي هو صلى الله عليه فان امن بعضكم اس کا چرته یو باو کی باز استاسو بعضم په بازو باندې وقت د بيع مؤجل کی فليؤدي الذين عدادك غسل ائتمنا چې پاغه باندې اعتماد کړی شوی دی، اچھا باندې چې اعتماد وکړل شو دا امانتدار وګرځول شو، دې دې ادا کی امانت او خپل امانت دا امانت دی کی معنا دا پکار دا چې د باندې اعتبار کړی شوی دی، نو دا حق دې دکاندار ته ادا کی چې دا ویل مال ورکړی دی، بیا دې دوکه نه کوي. وليتق الله او الله نه ویری ربو چې دا رب دې دي احکام دې تقوا بار بار دې بار دې صورت کې دې رزه ته ذکر کړ. اوس د گواہی بار کې وګور تا کې کله ور پټ ورته ته په یو مال کې گواہی او ته دا خبره خو معلومه ده، گواہی باندې پټه ده الله دا بار بار حق خبره کوي. پښتنو یو متل کړی دی، ښه متل دی، وایي کوتک به ضرور د پاره وي، خبره به د الله د پاره وي. دا خبره صحیح ده چې خبره دې کوله الله د پاره کوه، ورور او پلار کاکا او ماما ته پکې مه ګوره، بس خبره کوه د الله د پاره وي. دقه شانته ده چې ستا پلار او ورور هم دنه خفه کېده، خفه دې شي کنه. ولا تکتموا الشهادة مه پټوئ گواهی، گواهی مه پټوئ. ومن يقتل ما تشجد غوي پټکړه فإنه آثم قلبه پس یقینا گناهګار دې زړه ده. ګور زړی ولې یاد کزکه د گواهی زې کم دې زړه ده، صرف زړه کې دا خبره پرته ده، خله ته معلومه ده، علم دې پر راغلی و په دې اړه کې دې دا ازبه ازبه کېږي چې خبره په سمانه کومه لګي، نو ولې ازبه پرې دې پرې زړه کې دقه زړه به دې گناهګار چې په دې ځله کې تا ته ښه په ترجمه دروغ ویل، ګواهي مې ورانه وکړله یا مې پټه کړله، نو الله ځکه دته زړه ذکر کړی دا زړه دي ګناهګار دی. والله الله چې دی بما تعملون په عملونو چې تاسو یې کوئ علیم پوهه ذات دی. لله ما فی السماوات وما فی الارض سورت ختمی وس سلور کم چې مقاصد په دې سورت کې بیانېده، مقاصد اربع او مزامی داوی اعاده کوي دوباره. د الله توحید دی او رسالت دی او جهاد او انفاق فی سبیل الله، او دا اختتام د سورت دی په دعاګانو باندې کوي. لله خاص د الله په اختیار کې دی ما وصف السماوات اج پاس مارون کې دی و ما فی الارض او پس چې پر زمکه کې دی، دا ټول سيزونه د الله په علم کې دي او د الله په اختیار کې دي. لله لا ملکیت او تصرف،
ندی کرا درا د شرک تصرف چې کائنات کې ګور سر د الله تصرف روان دي